أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، تسرور كائنات صلى الله عليه وآله وسلم ژوند څوارلسمه فتح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم ورونو، په تیره دیارلسمه فتح کې موږ د رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ځینې اجتماعي ارشادات او لارښوونې د دې لپاره بیان کړه چې د ځینو اسلام دښمنو انسانانو تهمتونه او د اسلام د پیشوا سرور کائنات صلی الله علیه و آله وسلم حقیقي او واقعي شخصیت سره مقایسه کړي، او پر دغه ټولو ارشاداتو سربیره رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم خلق و عفت او نسوال کولو ته دعوتوي، د صبر او قناعت فضائل ورته بیانوي، او فرمایي که چا فقر او سوال کاوه د قیامت په ورځ به پر مخ غوښ نه وي. البته د دې حکم څخه هغه سوالګر وتلی دی چې د ډیر ضرورت په وخت کې د چا څخه یو شی وغواړي. د دغه لارښوونو ترڅنګ خپل اصحاب و عباداتو او هغه اجر او ثواب ته تشویقول چې د الله عز وجل سره و. په دغه لارښوونو او ارشاداتو سره رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د خپل اصحاب کرامو معنویات او مواهب ورپورته کړه، ترڅو چې د بشر په تاریخ کې پس له انبیاء علیهم السلام څخه د کمال و هغه لوړې درجې ته ورسېده. عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه وایي که یو څوک د یو چا متابعت کوي او د هغه پر لار ورسره ځي، نو د هغه چا پر طریقه راهیسي چې هغه په اسلام کې او پر سمه طریقه وپاڅوي وي، ځکه ژوندی د فتنې او اوښتلو څخه نه دی په امان. نو هغه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم اصحاب د دې امت افضل انسانان و، زړونه یې پاک و، په علم کې عمیق و، دنیوي تکلیف یې لږ و. الله عز وجل د خپل نبی د صحبت او د دین د اقامت لپاره اختیار کړی و. د هغو فضیلت وپېژنئ، د هغو د لارې متابعت وکړئ، څونه چې مو په وسه پوره وي د هغو اخلاق او عادات اختیار کړئ. هغه پر مستقیمه لار و، او بیا په خپله رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د ټول امت قائد اعظم داسې ظاهري او معنوي کمالات درلوده، داسې مجد او فضیلت یې درلودی، داسې ښه اخلاق او ښه خویونه یې درلوده چې زړونه ورکشېده او نفسونه تر قربانېده، چې یوه خبره به یې نه وه کړې صحابه کرامو به د هغه پر عملي کولو تلوار کاوه. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په دغه عالی اوصافو سره وکولای سوای چې په مدینه منوره کې یوه نوې د مجد او شرف داسې ټولنه جوړه کړي چې په تاریخ کې مثل نه لیدل کیږي، او د دغه ټولنې د مشاکلو د لرې کولو دپاره داسې حل پیدا کړي چې یو انسان په راحت سره ژوند پکښې وکړي. دا هم په داسې وخت کې چې د هغه وخت انسانانو د جهالت په تاریکیو کې ژوند کاوه، خو په دغه لارښوونو او په دغه لوړو معنویاتو د دغه نوې ټولنې عنصرونه پوره سوه، او د وخت د ټولو مشاکلو په مخ کې ودرېده. د ورځو او تاریخ مخ یې وسمې لارې ته واړوه. ورونو، پس له هغه څخه چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په مدینه منوره کې د نوې اسلامي ټولنې اساس ټینګ او مضبوط کړي، د مسلمانانو په مابین کې عقیدوي، سیاسي او نظامي وحدت راوستي، نو یې دا بهتره ولیده چې د غیر مسلمینو سره هم منظم علاقات ولري، او د دې کار څخه مقصد دا و چې ټول بشریت په امن او سلام، خیر او سعادت کې ژوند وکړي، او دغه منطقه په یوه اتحاد کې منظمه سي، او هلته په هغه منطقه کې چې په تعصب او نفاق سره ډکه وه د عفو او بخښنې طریقه کښېښول سي. لکه د مخه چې مو درته وویل، هغه غیر مسلمین چې مدینې منورې ته نږدې پراته وه هغه یهود وه. دغه یهودو که څه هم پټ په زړو کې د مسلمانانو سره عداوت درلودی، مګر تر اوسه پورې هیڅ مقاومت او دښمني نه وه ښکاره کړې. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د یهودو سره هم یوه خاصه معاهده ولیکل چې په هغه معاهده کې یې یهودو ته دیني او مالي مطلقه ازادي ورکړې وه، او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دوی دپاره د فراره کولو یا د مالو د مصادره کولو یا د دښمنۍ هیڅ سیاست نه اختیار کړی. او دغه معاهده د هغې معاهدې تر څنګ وه چې په خپله د مسلمانانو تر مابین لیکل سوې وه،
چې د هغې معاهدې مهمې مادې مو درته بیان کړې، او اوس به د یهودو سره د معاهدې مهم ټکي درته بیان سي چې دا هم اسلامي قانون دی. اول، یهود د بني عوف د مسلمانانو سره یو امت دی. د یهودو خپل دین دی او د مسلمانانو خپل دین دی. د دوی مریان او د دوی ځانونه په دوی اړه لري. دوهم، یهود خپل خرڅ او مصرف کوي او مسلمانان خپل خرڅ او خپل مصرف کوي. دریم، یهود او مسلمانان به یو د بل کومک د هغه چا په مقابل کې کوي چې د دوی سره جنگ یا پر دوی تجاوز او تیری کوي. څلورم، یو سړی د بل حلیف په ګناه نه نیول کیږي او د مظلوم به کومک کیږي. پنځم، تر کومه وخت چې مسلمانان په جنگ کې وي یهود د مسلمانانو ملګري دي. شپږم، که د دغه عهدنامې د خلقو په مابین کې یوه داسې شخړه یا جنجال پیښ سو چې د هغه څخه د شر او فساد بیره وه، هغه موضوع به و الله او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته محول کیږي. اوم، و قریشو او هغو کسانو ته چې د قریشو نصرت کوي جوار نور کول کیږي. اتم، مسلمانان او یهود به یو د بل کومک د هغه چا په مقابل کې سره کوي چې پر مدینه منوره حمله کوي، او پر هر چا د هغه حصې ساتنه ده چې د دوی و طرف ته وي. نهم، دغه عهدنامه بې له ظالمه او ګناهکاره بل څوک نه ماتوي. یعنی هر چا که دغه عهدنامه ماته کړه هغه ظالم او آثم دی او جزا ورکول کیږي. ورونو، د دغه عهدنامې په لیکلو سره مدینه منوره او د هغه شاوخوا یو وفاقي دولت او حکومت سو چې نن ورځ فدرالي حکومت هم ورته وایي، چې مرکز او پایتخت یې مدینه منوره سو. او د دغه حکومت رئیس که چیرې دغه تعبیر صحیح وي رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دی. حکم او امر په دغه حکومت کې د مسلمانانو دی چې په دغه عهدنامه سره مدینه منوره د اسلام دپاره یو حقیقي او واقعي مرکز او پایتخت وګرځېده، او دپاره د دې چې د امن او سلام منطقه نوره هم پراخه سي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په راتلونکو وختو کې د نورو قبایلو سره هم د وخت د مراعات سره سم دغسې معاهدې کړي او لیکلي دي چې په راتلونکي بحثو کې به پر خپل ځای درته بیان سي. ورونو، موږ مخکې هغه تکالیف او آزارونه درته بیان کړه چې د مکې مکرمې کفارو پر مسلمانانو تیرول، او د دوی هغه کارونه مو درته بیان کړه چې د هجرت په وخت کې د مسلمانانو سره وکړه، چې د هغه اعمالو په سبب د مکې مکرمې کفار د دې وړ وګرځېده چې جنگ ورسره وسي او مالونه یې مصادره کړه سي. خو دوی پر هغه اعمالو سربیره بیا هم هغه خپل عداوت نه پرېښاوه او د غفلت د خوبه څخه نه راویښېده، بلکې په دې ډېر خفه وه چې مسلمانان ولې د دوی د عذابو څخه خلاص وه او ولې په مدینه منوره کې د امان ځای پیدا کړي. نو یا عبدالله ابن ابی ابن سلول ته، هغه چې مشرک او د انصارو رئیس بلل کېدی، که رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هجرت نه وای کړی او انصارو ایمان نه وای راوړی، قریبه وه چې اهل مدینه یې پر خپلو ځانو پاچا وګرځوي. نو قریشو دغه عبدالله ابن ابی او د ده مشرک ملګرو ته خط ولیکئ چې ورته لیکلي وه، تاسې زموږ وسړي ته ځای ورکئ، موږ په الله سره قسم یادوو چې یا به جنګ ورسره کوئ او د خپله ښاره څخه بې باسئ، یا به موږ ټوله پر تاسې حمله کوو، تاسې به وژنو او ښځې به مو بندیانې نیسو. د دغه لیک په رسېدلو سره عبدالله ابن ابی اراده وکړه چې د مکې مکرمې د مشرکانو امر پر ځای کړي. یو خو پخپله ده د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره ذاتي حسد او عداوت درلودی، ځکه ده دا فکر کاوه چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د ده پاچهي د ده څخه اخیستې ده، او بل دا امر هم ورته راغلی. عبدالرحمن ابن کعب رضی الله تعالی عنه وایي کوم وخت چې عبدالله ابن ابی او د ده بتپرستو ملګرو ته دا امر ورسېدی، خپل نفر یې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د جنگ دپاره سره راټول کړه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم چې په دې واقعه خبر سو نو ورغلی او ورته ویل د قریشو د جنگ وعدې و دغه حال ته ورسولاست. قریش دونه ضرر نسي در رسولای لکه دغه اوس چې تاسې خپلو ځانو ته رسوئ. تاسې غواړئ چې د خپلو ورونو او اولادو سره وجنګېږئ. هغو چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دغه خبرې واورېدې بیرته سره وپاشل سول، او عبدالله ابن ابی په دغه وخت کې د جنگ اراده پرېښوله. خو دا معلومه خبره وه چې عبدالله همیشه د قریشو طرفداره و. هر وخت چې به دا موقع په لاس ورغله چې مسلمانان او مشرکان په جنگ سره اخته کړي، د به خپل ټول کوښښونه کول، او په دغه کار کې یهودو هم د ده کومک کاوه. مګر هلته د حکیم نبی صلی الله علیه و آله وسلم حکمتونه وه چې د دوی د شر او شیطانت اورونه یې هر وخت په پوره حکمت سره وروژل. په دغه وختو کې سعد ابن معاذ رضی الله تعالی عنه د عمرې د ادا کولو دپاره مکې مکرمې ته ولاړ، او هلته د پخواني شناخت او تعلق په سبب د امیه ابن خلف کور ته ورغلی، او بیا یې امیه ته وویل زما دپاره داسې فارغه وخت وګوره چې زه پر کعبه شریفه طواف وکړم. امیه هم د ساشت په وخت کې د طواف دپاره راویستی،
په لار کې ابو جهل په مخه ورغلی. ابو جهل ویل یا ابا صفوان دغه څوک در سره دی؟ ویل دا سعد دی. ابو جهل و سعد رضی الله تعالی عنه ته ویل ګمان نه کوم چې په امن سره دې پر کعبه طواف وکړې، ځکه تاسې هغه د دینه وتلو خلکو ته ځای ورکړی دی او تاسې دا عزم کړی دی چې د هغو نصرت او کومک وکړي. په والله که دغه صفوان نه وای در سره خپل کور ته به سالم نه وای تللی. سعد بن معاذ رضی الله تعالی عنه په لوړ آواز ورته وویل په والله که ته ما د دغه څخه منع کړې زه به تا د داسې شي څخه منع کړم چې هغه به تا ته تر دغه سخت تمامیږي. ستا تجارتي لار پر اهل مدینه ده. ورونو د مکې مکرمې کافر قریشو یوازې په دې سره کفایت ونه کړي چې د مدینې منورې و مشرکانو او منافقینو ته لیکونه ولیږي، بلکې و مهاجر مسلمانانو ته هم حال ولیږي چې تاسې په دې مخه تاوځئ چې یثرب ته ولاړاست او زموږ څخه خلاص واست. موږ به هلته پسې درسو او د خپلو کورو په مابین کې به مو نیست او نابود کو. دا خبرې یوازې تهدیدونه او وعدې نه وې، بلکې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته د قریشو د خیانت او د شر د ارادې حالات ورمعلوم وو. نو ځکه رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او مسلمانانو به شپې په بیداری او پیرو تیرولې. امام مسلم د حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها څخه روایت کوي چې وایي د مدینې منورې په اولو شپو کې به رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د شپې ویښ وو. یوه شپه یې وفرمایل کاشکې زما د اصحابو څخه یو صالح سړی نن شپه پر ما پیره وکړي. وایي موږ د هلته سره ناست وو چې د اسلحې شرنګۍ مو واورېدې. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ویل څوک یې؟ هغه ویل سعد ابن ابي وقاص. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته ویل د څه لپاره راغلې؟ ویل زما په زړه کې پر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم بیره راولوېده، راغلم چې پیره پر وکم. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دعا ورته وکړه او بیا بیده سو. ورونو داسې نه وه چې دغه پیرې ځینې شپې وې او ځینې نه وې، بلکې دا د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او مسلمانانو دپاره همیشنی او پرلپسې کار و. د حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها څخه روایت دی چې پر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د شپې پیرې کېدلې تر څو چې د الله عز وجل دا قول نازل سو والله يعصمك من الناس. الله عز وجل دې د خلقو څخه ساتي. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د هغه خپلې کوټې څخه سر راویستی او ویې فرمایل ای خلقو زما څخه ولاړ سئ، الله عز وجل زه وساتلم. د مکې مکرمې د مشرکانو د طرفه خطر یوازې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته نو متوجه، بلکې ټول مسلمانان په خطر کې وو. د ابی ابن کعب رضی الله تعالی عنه څخه روایت دی وایي کوم وخت چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او د اصحاب مدینې منورې ته راغله او انصارو ځای ورکړي، ټولو عربو د یوه قوس څخه ویشتل، یعنی ټوله یې یو قسم دشمنان وو. نو ځکه مسلمانانو شپه بې اسلحې نه تېرول او د ورځې بې له اسلحې نه ګرځېده، یعنی د شپې او ورځې به اسلحه ورسره وه. د دغه خطرناکو حالاتو په جریان کې کوم چې په مدینه منوره کې د مسلمانانو وجود په خطر کې اچولی وو او د قریشو پر دغه حال یې دلالت کاوه چې دوی هیڅکله د غفلت د خوبه څخه نه راویښېږي او د خپلو سرکشیو څخه لاس نه اخلي. الله عز وجل و مسلمانانو ته په جنګ کولو سره اجازه ورکړه. دا فقط اجازه وه، د جهاد فرضیت نو. الله عز وجل د سورة الحج په 19 نمبر آیات کې فرمایي اذن للذین یقاتلون بانهم ظلموا وان الله على نصرهم لقدیر. یعنی حکم او اجازه د جنگ هغو کسانو ته ورکول سوی ده چې د دوی سره د کفارو د طرفه جنگ کیږي. دا هم په دې سبب چې پر دوی ظلم کیږي او بېشکه چې الله عز وجل د دوی پر نصرت او کومک قادر دی. کوم وخت چې دغه د جنگ کولو اجازه نازله سوه په دغه وختو کې چې مسلمانانو ته یوازنی لوی او سرکشه قوت متوجه وو هغه د قریشو قوت وو. نو حکمت دا و چې مسلمانان خپله سیطره او تسلط پر هغه لارو قائم کړي کوم چې هغه د مکې مکرمې څخه و شام ته د قریشو د تجارت لار وه. او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دغې لارې د سیطرې دپاره دوه کاره یا دوې نقشې عملي کړې. اول دا چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د هغه قبیلو سره چې د دغه لارې پر شاوخوا پرتې وې یا د مدینې منورې څخه تر دغه لارې پورې پرتې وې د حلف یا یو پر بل د نه تجاوز کولو معاهدې ولیکلې، لکه څرنګه چې د یهودو سره د مخه معاهده لیکل سوې وه. دغه رنګه د تجاوز نه کولو معاهده د مخه تر دې چې عسکري نشاط یا عسکري تحرکات شروع سي د جهینه د قبیلې سره ولیکل سوه چې دغه د جهینه د قبیلې کورونه د مدینې منورې څخه 3 میله لرې پراته وه. او دغه رنګه رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم نورې د نه تجاوز کولو معاهدې د خپلو عسکري پیرو او ګشتو په ترڅ کې د نورو قبیلو سره هم ولیکلې چې پر خپل وخت به درته بیان سي. دوهم دا چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دغه د قریشو تجارتي لارو ته
معلوماتي پرلپسې ډلې لېږلې. نو د دغه دوو نقشو د عملي کولو دپاره په مسلمانانو کې عسکري نشاط او تحرکات شروع شول. البته دغه کارونه پس له هغه الهي اجازې څخه وه چې د جنګ دپاره ورکول سوه. ورونو، اوس به هغه غذاوې او سریې چې تر بدر د مخه پېښې سوي دي درته بیان کړم. خو دغه یوه شي ته همیشه متوجه اوسئ. د سیرت یا تاریخ په کتابو کې هر هغه جنگ ته چې په خپله رسول الله صلی الله علیه و وسلم وتلی وي، که جنگ سوی وي که نه وي سوی، و هغه ته غزا ویل کېږي. او هر هغه جنگ ته چې رسول الله صلی الله علیه و وسلم نه وي وتلی، بلکې د خپلو قومندانانو څخه یو څوک لېږلی وي، و هغه ته سریه ویل کېږي. سریه یعنې ټولۍ. اوس چې مسلمانانو په عسکري حرکت شروع وکړه، دغه حرکتونه یې د هغه استطلاعي یا استخباراتي دورو په شکل وه، یعنې معلوماتي دورې وې. د دغه تلو او راتلو څخه د مسلمانانو مقصد دا و چې پر مدینه منوره راګرځېدلې لارې ورمعلومې سي، او هغه لارې ورمعلومې سي چې مکې مکرمې ته ځي، او د هغه قبایلو سره د صلح معاهدې ولیکي چې د دغه لارو پر شاوخوا دي، او په عین وخت کې د مدینې منورې مشرکان او یهود او شاوخوا هغه صحرایي عرب چې پر دوی راګرځېدلي وه په دې پوه کې چې مسلمانان قوي دي او د هغه پخواني ضعف څخه خلاص وه، او په عین وخت کې قریشو ته هم اخطار ورکړي چې د غفلت د خوب څخه راویښ سي، او شاید قریش پر خپل تجارت او اقتصاد دغه خطر حس کړي او د صلح لار اختیار کړي. دغه قصد او اراده پرېږدي چې د مدینې منورې مسلمانان د خپلو کورو په مابین کې ووژني، او د هغه ضعیفه مسلمانانو ازارول پرېږدي چې په مکه مکرمه کې پاته دي، او مسلمانان د خپل رسالت په رسولو کې په جزیرة العرب کې حر او آزاد پرېږدي. اوس به په اختصار سره د دغه سریو حالات درته بیان سي. اوله سریه چې سریه سیف البحر ورته ویل کېږي. سیف البحر د یو ځای نوم دی. د هجرت په اول کال د روژې په میاشت کې چې د 623 میلادي کال د مارچ میاشت وه، رسول الله صلی الله علیه و وسلم یوه ټولۍ یا سریه جوړه کړه چې د نفرو شمېر یې 10 نفره د مهاجرینو وو، او مشر یا قومندان د دغه ټولۍ سیدنا حمزه ابن عبدالمطلب رضی الله تعالی عنه د رسول الله صلی الله علیه و وسلم اکاو. د دغه ټولۍ بیرغ سپین او د بیرغ اخیستونکی ابا مرثد ابن کناز ابن حسین الغنوي و. د دې ټولۍ وظیفه دا وه چې د قریشو پر هغه قافله حمله وکړي چې د شام څخه را رهي سوې وه، او 300 نفره ورسره دي. د دغه قافلې مشر ابو جهل و. دا هغه اوله ټولۍ ده چې په اسلام کې جوړیږي. حمزه رضی الله تعالی عنه د 10 نفرو مهاجرینو سره د قافلې و طرف ته رهي سو، او هلته د سیف البحر په منطقه کې د قافلې سره مخامخ سو. دواړه طرفه مخ په مخ د جنگ دپاره سره ودرېده. دا ممکنه وه چې د قافلې د خلقو او مسلمانانو په مابین کې جنگ پیښ سي، مګر مجدي ابن عمر الجهني چې د دواړو طرفو حلیف و، د قافلې او د مسلمانانو د ټولۍ په مابین کې خپل قوم ودراوه. ویل زه نه غواړم چې زموږ په مځکه او منطقه کې جنگ پیښ سي، او قافلې ته د تېرېدو اجازه ورکړه. نو د حمزه رضی الله تعالی عنه ټولۍ څه ونه کړه، ځکه حمزه رضی الله تعالی عنه یوازې په دې سره امر کړی سوی و چې قافله را وګرځوي. دا اجازه نه وه ورکول سوې چې د بل چا سره جنګ وکړي. او بل دغه مجدي د مسلمانانو حلیف هم و، یعنی د ده او د مسلمانانو په مابین کې د نه تعرض معاهده هم و. نو د دغه مجدي ابن عمر په واسطه د قریشو قافله صحیح سالمه ولاړه. ورونو، دا واقعه د هجرت په اول کال د روژې په میاشت کې وه. نو د جهاد اجازه د هجرت په اول کال کې سوې ده، او اوله واقعه د روژې په میاشت کې وه. نو د دغه څخه موږ ته دا را معلومه سوه چې د روژې میاشت د راحت او ټنبلۍ، خوب او خوراک میاشت نه ده، بلکې د روژې میاشت د زحمت او طاعت، جهاد او عبادت میاشت ده. او په راتلونکو بحثو کې به تاسې ووینئ چې د اسلام لوی واقعې او فتوحات په روژې کې پېښ سوي دي. حتی د اسلام اوله ټولۍ او اول بیرغ د روژې په میاشت کې وه. دوهمه سریه چې سریه رابغ ورته ویل کېږي. رابغ د یو ځای نوم دی. د دغه ټولۍ لېږل د هجرت د اول کال د شوال په میاشت کې وه. روژه تېره سوه. د شوال په میاشت کې رسول الله صلی الله علیه و وسلم یوه بله ټولۍ د عبیده ابن الحارث ابن عبدالمطلب په مشرۍ جوړه کړه، چې دغه عبیده د رسول الله صلی الله علیه و وسلم د اکا زوی و. ورونو، رسول الله صلی الله علیه و وسلم د دغه ټولۍ مسؤلیت او مشرتوب د خپلو اقرباو پر غاړه ورواچاوه یا یې ور اچاوه، ځکه د رسول الله صلی الله علیه و وسلم جنگ د قریشو سره و. نو یې غوښته چې د مسلمانانو د ټولۍ قومندانان هم قریش وي، بل چاته دغه مشرتوب نور کاوه.
دا د دې دپاره چې خلک پوه سي چې جنګ او اختلاف د یوې او بلې قبیلې په مابین کې نه دی، بلکې دواړه طرفه یوه قبیله ده. دلته د دین او عقیدې اختلاف دی. په دیني مسائلو کې دوست، قوم او قبیله اعتبار نه لري. څرنګه چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته خبر راغلی چې د قریشو یوه بله قافله د ابو سفیان په مشرۍ رارهیده او د دې قافلې سره 200 نفره ملګري دي، نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم عبیده ابن الحارث ابن عبد المطلب امر کوي چې ټولۍ جوړه کړه. دا وار شپېته نفریزه ټولۍ جوړه سوه او د ټولۍ ټول افراد مهاجر مسلمانان وو. ټولۍ جوړه سوه او د قافلې پر طرف رهي سوه. د دغه ټولۍ بیرغ سپین او د بیرغ اخیستونکی مصطح ابن اساسه ابن مطلب ابن عبد مناف. څرنګه چې ابو سفیان د مخه لا دغسې حملې دپاره ځان اماده کړی وو، نو ویې کولی سوای چې د مسلمانانو څخه قافله خلاصه کړي، او هغه په دې ډول سره ابو سفیان د قافلې د تېرېدو د لارې په مخ کې غشي ویشتونکي کښېنولي وه او د غشو ویشتونکو وشاته د قافلې لار وه. نو غشو ویشتونکو به د مسلمانانو پر ټولۍ د غشو وارونه کول او مسلمانان د غشو په سبب نسوای ورته کېدلی او هلته تر شا قافله تېره سوه. په دغه طریقه سره قافله د مسلمانانو د حملې څخه خلاصه سوه. نو د مسلمانانو او کفارو په مابین کې په غشو ویشتل وسوه، مګر نور جنگ نسو پیښ. خو په دغه سریه کې د مکې مکرمې د کفارو د ډلې څخه 2 نفره د مسلمانانو سره ملګري سوه، چې د دغه 2 نفرو څخه یو نفر مقداد ابن عمرو البهراني و او بل یې عتبه ابن غزوان المازني و، چې دوی اصلا مسلمانان و او د کفارو په قافله کې هم د دغه مقصد دپاره ورسره راوتلي و چې مسلمانانو ته ځان ورسوي. درېیمه سریه چې سریة الخرار ورته ویل کېږي. خرار و جحفې ته نږدې د یو ځای نوم دی. د هجرت په اول کال د ذوالقعدې په میاشت کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یوه 20 نفریزه ټولۍ جوړه کړه، چې دا ټولۍ هم ټول مهاجرین وه. د ټولۍ مشر او قومندان سعد ابن ابي وقاص رضی الله تعالی عنه. د دغه ټولۍ بیرغ سپین او اخیستونکی مقداد ابن عمرو رضی الله تعالی عنه. دا ټولۍ هم د قریشو و یوې قافلې ته ولېږل سوه او ټولۍ ته وویل سوه چې تر خرار به نه تېرېږي. دغه ټولۍ پر پښو او پیاده ورهي سوه. د ورځې به پټېده او د شپې به یې تګ کاوه. د پنجشنبې په ورځ و خرار ته ورسېده. ویلې ده چې قافله پرون لا تېره سوې ده، نو په دې وار کې هم جنګ نسو پیښ. په دغه وختو کې د مکې مکرمې څخه خبر راغلی چې د قریشو یو لوی سردار او د مکې مکرمې ډېر لوی مشر او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم لوی دشمن ولید ابن المغیره مړ سو، چې دغه ولید د خالد ابن ولید پلار و. نو ولید نه د بدر په جنګ کې ګډون کړی دی، نه په نورو جنګو کې، ځکه دی تر دغه جنګو د مخه مړ سو. د ابوا یا ودان غزا د دغه درو ټولیو تر لېږلو وروسته د هجرت په 2 کال کې د صفر په میاشت کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په خپله په یوه غزا ووتی او دغه غزا ته غزوة الابوا یا غزوة الودان ویل کېږي. ودان د مکې مکرمې او مدینې منورې په مابین کې د یو ځای نوم دی او ابوا و ودان ته نږدې د بل ځای نوم دی. نو دا د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم اوله غزا ده چې د هجرت په 2 کال د صفر په میاشت کې وه. تاسو ته معلومه ده چې تر دغه غزا د مخه د سعد ابن ابي وقاص ټولۍ وه چې هغه د هجرت د اول کال د شوال په میاشت کې وه. څرنګه چې تر شوال وروسته ذوالقعده داخله سوه او هغه د حرامو میاشتو څخه وه، نور نو جنګ پاتې سو. ذوالقعده، ذوالحجه او محرم درې سره هغه میاشتې وې چې جنګ پکښې منع او حرام و. نو ځکه په دغه درو میاشتو کې کومه غزا یا سریه یا جنګ نه دی پیښ شوی. کوم وخت چې دغه 3 حرامې میاشتې تېرې سوې او جنګ جائز سو، نو فورا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په خپله د مهاجرینو څخه او یا نفریزه لښکر جوړ کړي، غواړي چې د قریشو پر یوه قافله حمله وکړي تر څو چې ودان ته ورسېدي. څرنګه چې قافله د بني زمره د قبیلې په منطقه کې وه، دلته عمرو بن مخشي الزمري چې د بني زمره د مشرانو څخه و، خپل قوم د قافلې او مسلمانانو په مابین کې ودراوه او قافله تېره سوه. دغه عمرو د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څخه د دوستۍ او نه تجاوز د معاهدې غوښتنه وکړه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هم دا دغه غوښتنه قبوله کړه او داسې معاهده یې ورسره وکړه. دا د محمد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د طرفه د بني زمره سره عهد دی چې دوی پر خپلو مالو او ځانو په امان دي او موږ د هغه چا په مقابل کې د دوی کومک کوو چې پر دوی حمله وکړي، بې له هغه وخت څخه چې دوی د الله د دین سره وجنګېږي. او که رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دوی څخه کومک وغوښتي، دوی به کومک کوي. په دغه غزا کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم 15 ورځې تر مدینې منورې د باندې تېرې کړې. د دغه غزا بیرغ سپین او اخیستونکی یې حمزه رضی الله تعالی عنه. د بوات غزا د هجرت د 2 کال
د ربيع الاول په میاشت کې دوهم وار بیا په خپل رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په غزا ووتی چې دا د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دوهمه غزا ده او غزوه البواط ورته ویل کیږي. بواط د جهینه د غرو څخه یو غر دی چې د شام ولارې ته نږدې دی. دا وار د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره 200 نفره سپاره ورسره وه چې په دغه وخت کې د مسلمانانو هغه لوی لښکر دغه او د دې غزا څخه بیا هم د قریشو یو قافله مقصد و چې 2500 اوښان پکښې وه او د دغه لوی قافلې سره فقط 100 نفره ساتونکي ملګري وه. د دې قافلې مشر امیه ابن خلف الجمحي و، مګر دا قافله هم د مسلمانانو د حملې څخه خلاصه سوه ځکه قافلې ته مخکې لا خبر رسېدلی و او لار یې واړوله. قافله تیره سوه او جنگ نسو پیښ. د دغه اسلامي لښکر بیرغ سپین او د بیرغ اخیستونکی سعد ابن ابي وقاص رضی الله تعالی عنه. د صفوان غزا د هجرت د دوهم کال د ربيع الاول په میاشت کې کرز ابن جابر الفهري د مشرکانو د قواو په ملګرتیا په پټه د مدینې منورې پر اطرافو کوم چې هلته د اهل مدینې باغونه وه او حیوانات یې ګرځېده حمله یې وکړه. د باغو څخه یې خرماوي او میوې ورسره واخیستې او ځینې حیوانات یا مواشي یې ورسره بوتله او یو نفر د انصارو څخه چې په خپل کښت کې کار کاوه شهید کړي او دغه د کرز ابن جابر ډله بیرته وتښتېده. خو هلته چغې او نارې جوړې سوې. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دغه نارې واورېدې، فورا پر خپل آس سپور سو او هغه طرف ته رهي سو. اصحاب کرامو چې واورېده چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وهغې خواته ولاړ، هر یو کوشش کوي چې ژر هغه طرف ته رهي سي، هر یو ځان تیاروي او رهي کیږي، نو خود پاشلي او یو پر هغه طرف ورهي دي ځکه یو په واقعیا خبرېږي. په دغه حال کې د مسلمانانو او یا نفریز لښکر جوړ سو، په کرز او د هغه په قواو پسې ورووتی. کرز چې تر شا په ځان پسې نفر ولیده، هغه خرماوي چې ورڅخه وې هغه غورځولې او غواړي چې ځان خلاص کړي او هغه اول نفر چې په ده پسې دی او تعقیبوي هغه رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دی، تر څو چې د بدر سره یوې شیلې ته ورسېدي چې دغه شیلې ته صفوان ویل کېږي او ځان یې خلاص کړي. نو د غزا نوم هم غزوه صفوان سو. مګر د مسلمانانو لښکر په کرز پسې نه ورسېدي او بې له جنګه بیرته راوګرځېدي. دغه غزا ته د بدر اوله غزا هم ویل کېږي ځکه د بدر په منطقه کې وه. په دغه غزا کې د مسلمانانو بیرغ سپین او اخیستونکی علي ابن ابي طالب رضی الله تعالی عنه. د ذل عشیره غزا، ذل عشیره د ینبوع و طرف ته د یو ځای نوم دی. د هجرت د دوهم کال د جمادی الاول د میاشتې په اخر کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د 150 نفرو مهاجرینو په ملګرتیا پر 10 اوښانو د غزا لپاره ووته. د دې غزا مقصد د قریشو پر یوه قافله حمله وه ځکه مسلمانانو ته خبر ورسېدی چې د مکې مکرمې څخه د قریشو یوه لویه قافله راووته چې د ټولو قریشو مالونه پکښې دي او شام ته ځي. نو مسلمانانو غوښته چې پر دغه قافله حمله وکړي. مسلمانان چې وذل عشیرې ته یا وذل عشیرې ته ورسېده ویلیده چې قافله څو ورځې مخکې تېره سوې ده او دا هغه قافله ده چې بیرته د شامه څخه راتله او مسلمانان د حملې لپاره ورووته او په نتیجه کې د بدر لو غزا پیښه سوه او په دغه غزا کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د بني مدلج د قبیلې او د هغو د حلفاو سره د نه تجاوز یا نه حملې کولو معاهده وکړه او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په دغه منطقه کې د ډېرې مودې دپاره چې څوک وایي یوه میاشت وه پاته سو. دا د دې دپاره چې د مسلمانانو قوت، قدرت او سلطه و خلقو ته ورمعلوم سي ځکه دا هغه منطقې دي چې مسلمانانو ته نږدې دي او د دغه منطقو خلق د مسلمانانو قوت او طاقت ومني او دغه منطقې د قافلو لار ده. په دغه غزا کې د مسلمانانو بیرغ سپین او اخیستونکی حمزه رضی الله تعالی عنه. محترم ورونو، موږ تر دغه ځایه پورې د مسلمانانو په عسکري او اطلاعاتي حرکتو کې په ترتیب سره اول د درو سریو بیان درته وکړي او بیا مو د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د څلورو غزاو بیان درته وکړي چې نه په سریو کې جنګ پیښ شوی دی نه په غزاو کې او اوس پر هغه ترتیب څلورمې سریې ته راورسېدو. څلورمه سریه چې سریه نخله ورته ویل کېږي. نخله د طائف او مکې مکرمې په مابین کې د یو ځای نوم دی چې دا سریه د بدر تر غزا د مخه او د بدر تر غزا پورې دا آخري ټولۍ یا سریه ده. د هجرت په 12 کال د رجب په میاشت کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم عبد الله ابن جحش الاسدي رضی الله تعالی عنه د 12 نفرو مهاجرینو سره او په بل روایت کې د 8 نفرو سره ونخله ته ولېږي چې پر 2 نفرو یې یو اوښ درلودی او په نوبت ورسپرېده. په دغه ډله کې سعد ابن ابي وقاص رضی الله تعالی عنه هم و او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ودغه عبد الله ابن جحش ته یو لیک ورکړي او ویل دا لیک به تر هغو نه ګورې چې د 2 ورځو مزل دې نه وي کړی. دغه ټولۍ چې 2 ورځې لار ووهل
بیا نو لیک خلاص کړئ او ویې وایه په لیک کې د رسول الله صلی الله علیه و وسلم اوامر داسې نیوشته سوي وو. کوم وخت چې زما لیک ووایه نو د نخله و طرف ته چې د طائف او مکې مکرمې په مابین کې ده رهیسه او هلته واړوه. د قریشو د قافلې انتظار کوه. کوم قافله پیدا کړه او په وسه مو پوره سوه چې ټوله یا یو څه په غنیمت واخلي دا کار وکړي. عبدالله ابن جحش رضی الله تعالی عنه چې لیک ووایه نو یې ویل سمعا وطاعتا، یعنی ستا امر مې واورېدی او اطاعت دې کوم لکه موږ چې وایو پر دواړو سترګو. عبدالله ابن جحش رضی الله تعالی عنه خپل ملګري په دغه امر خبر کړه او ویل زه مو دغه کار ته نه مجبوره کوم. که د چا شهادت خوښ دی راسره ملګری دي سي او که مرګ نه وي خوښ بېرته دې وګرځي، خو زه به خپله تلونکی یم. ورونو تاسې پوهېږئ چې په صحابه کرامو کې هیڅوک داسې نه وه چې د رسول الله صلی الله علیه و وسلم اطاعت دې ونه کړي او شهادت دې نه وي خوښ، او دغه هم د دوی د کامیابۍ سبب و. نو ټوله ورسره رهیس وه، خو په لار کې د سعد ابن ابي وقاص او د عتبه ابن غزوان هغه اوښ ورک سو چې دوی دواړه په شرکان وه. دغه دوه د هغه خپل اوښ په پیدا کولو پسې ولاړه او عبدالله ابن جحش په نخله کې واړول. په دغه وخت کې د قریشو قافله راغله چې اوس کې څرمنې او نور تجارتي مالونه پکښې وه او د قافلې سره ملګري خلق دغه وه: اول عمرو ابن الحضرمي، دوهم عثمان، دریم نوفل د عبدالله ابن مغیره زامن. عثمان او نوفل د عبدالله ابن مغیره زامن وه او حکم ابن کیسان. مسلمانانو مشوره سره وکړه چې نن د رجب آخري ورځ ده او رجب د هغو میاشتو څخه دی چې جنگ او تجاوز پکښې حرام دی. که جنگ ورسره وکړو د حرامې میاشتې حرمت مو مات کړي، او که نن شپه پرېږدو قافله د حرام او منطقې ته داخلېږي چې هلته هم جنگ حرام دی. نو یو پر دې اتفاق سو چې جنگ ورسره کوو. دا یو روایت او په بل روایت کې وایي چې د اصحاب کرامو دا خیال و چې رجب وتلی او شعبان داخل سوی دی، نو خود جنگ جائز او روا دی. پر قافله حمله وکړه. د قافلې د نفرو څخه یو نفر چې عامر ابن الحضرمي و په غشي وویشتي او ووژل سو، چې دغه نو اول مشرک سړی دی چې د مسلمانانو د طرفه وژل کیږي. څرنګه چې قافلې آمادګي نه درلوده وارخطا سوه او په چیښته یې شروع وکړه. مسلمانانو دوه نفره د کفارو څخه بندیان ونیول چې یو یې حکم ابن کیسان و او بل یې عثمان و، او نوفل په تیښته ځان خلاص کړي. مسلمانانو د قریشو قافله او بندیان مدینې منورې ته راوسته چې دا نو په اسلام کې اول مشرک وژل کیږي او اول بندیان نیول کیږي او اول غنیمت اخیستل کیږي. سبحان الله، مخکې به 30 نفره، 80 نفره، حتی 200 نفره تللي او لیږل سوي وه. بې له دې څخه چې یو څه وکړي بېرته به په خالي لاس راغله، مګر دا وار 6 نفرو یا 10 نفرو ټوله قافله او بندیان راوستل. دا د قادر الله جل جلاله قدرت و. مګر مشکله خبره دا ده چې دغه ټول واقعات په حرامه میاشت کې چې رجب دی پیښ شو او رسول الله صلی الله علیه و وسلم دغه د دوی په کار نو راځي او ویل ما تاسې په حرامه میاشت کې په جنګ کولو نه وست امر کړي، او په دې کار سره مشرکانو ته پر مسلمانانو د تهمت ویلو موقع په لاس ورغله. په عربو کې یې اوازې خپرې کړې چې مسلمانانو هغه میاشتې حلالې وګرځولې چې الله عز وجل حرامې کړي دي، چې دا کار په عربو کې ډېر لوی عیب او بد کار بلل کېدی. او هغه جنګونه چې په حرامو میاشتو کې پیښ سوي وه حرب الفجار یې ورته وایه. او اوس مسلمانان په حرامو میاشتو کې جنگ او تجاوز کوي. دا ډېر بد کار دی. په دې باره کې خبرې ډېرې زیاتې سوې. خیر، اوس چې د ټولوي نفر د قافلې غنیمتونه و رسول الله صلی الله علیه و وسلم ته ورکوي، رسول الله صلی الله علیه و وسلم د غنیمتو د قبلولو څخه انکار وکړي او ویل تاسې څنګه په حرامه میاشت کې جنگ او حمله کول؟ هغه ویل یا رسول الله زموږ دا خیال و چې رجب وتلی او شعبان داخل سوی دی، مګر رسول الله صلی الله علیه و وسلم نو راځي چې دغه غنیمتونه واخلي. قریش و رسول الله صلی الله علیه و وسلم ته حال ولېږي او پوښتنه یې وکړه چې آیا تاسې حرامې میاشتې حلالې وګرځولې؟ رسول الله صلی الله علیه و وسلم وفرمایل یا حرامې میاشتې مو نه دي حلالې ګرځولې، بلکې حرامې میاشتې حرامې دي، خو دا کار په سهوه او خطا کې پیښ شو او د دغه خطا د پیښېدو په سبب عذر کوو. قریش ویل ښه، دغه 2 نفره بندیان مو راکړه. رسول الله صلی الله علیه و وسلم وفرمایل یا دا هم تر هغو نه در کوم څو زموږ هغه 2 نفره رانسي چې هغه 2 نفره سعد ابن ابي وقاص او عتبه ابن غزوان وه، ځکه دغه 2 نفره چې د اوښ په پیدا کېدو پسې تللي وه تر اوسه نه وه راغلي. نو د رسول الله صلی الله علیه و وسلم سره دا تشویش و چې قریشو نه وي نیولي. نو خود ویل کوم وخت چې زموږ هغه 2 نفره راسي بیا نو ستاسې بندیان در کوم. هغه 2 نفره مسلمانان هم لږ وخت وروسته راغله. رسول الله صلی الله علیه و وسلم هم حکم ابن کیسان او عثمان ابن عبدالله ور ایله کړ او د هغه مړه سوي کافر یې دیت ورکړي. خو حکم ابن کیسان چې د بند په موده کې د مسلمانانو ښه ژوند، اخلاق او ګزاره ولیده، خوښ یې سوه او پس له ایله کېدو مسلمان سو، ایمان یې راوړي، مکې مکرمې ته نه ولاړی، په مدینه منوره کې پاته سو. او عثمان ابن عبدالله تر ایله کېدو وروسته مکې مکرمې ته ولاړی
او هلته مړ سو، دا وار د الله عز وجل په ابدي بندیخانه کې بندي سو. دا هغه په اسلام کې د اولو بندیانو حال و. څرنګه چې کفارو د رجب د میاشتې د دغې حملې څخه د ځان په ګټه لو مسأله جوړه کړې وه او دا واقعه په ډیر زور او شور سره هر چیرې بیانول، نو الله عز وجل د دغه موضوع په باره کې وحی نازل کړ او دا مسله یې په الهي فیصله سره پای ته ورسول. الله عز وجل د سورة البقره په 219 نمبر آیات کې فرمایي: يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير. يعني اے محمد صلی الله علیه و آله وسلم، خلق ستاسو په حرامو میاشتو کې د جنگ کولو پوښتنه کوي، چې دا پوښتنه کفارو پر یو قسم کول چې آیا تا دا کار کړی دی چې حرامي میاشتې دې حلال کړې، او مسلمانانو بیا داسې پوښتنه کول چې اوس خو زموږ څخه په سهوه او خطا کې دا کار وسو، خو تر دې وروسته په دغه باره کې حکم څه شي دی؟ الله عز وجل دغه پوښتنې په جواب کې فرمایي: اے محمد صلی الله علیه و آله وسلم، دغه پوښتنې کوونکو ته ووایه چې قصدا په دغه حرامو میاشتو کې جنګ کول ډېره لوی ګناه ده. وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل. يعني هو په حرامو میاشتو کې جنګ کول لوی ګناه ده او د الله عز وجل د دین څخه منع کول او پر الله جل جلاله کافر کېدل او د مسجد الحرام څخه د خلق منع کول او د مسجد الحرام خلق د هغه څخه ایستل د الله عز وجل په نیز تر دغه جنگ چې په حرامو میاشتو کې کیږي هم ډېره لوی او شدیده ګناه ده.